بسم الله الرحمن الرحيم مونږ د سوله غواړو چې زما زما خویندې وروڼه زموږ ټول هېواد پکې خوندي اوسي او مونږ پکې خوندي او زموږ په هېواد کې سوله راشي. نه مونږ نه غواړو چې د طالبانو دور ته لاړه شي. مونږ غواړو چې د افغانستان کې امن شي، سوله راشي، ښه سوله ولرو. په ډیموکراسۍ باور لرو، ځکه زموږ ټولو حقونه خوندي وي.